حدیث چې ارتوای ما دا حدیث مبارک امام بخاری په بخاری کې امام مسلم په مسلم کې چې هغه ته ویل کېږي متفق علی حدیث دا متفق علی حدیث دی راوی دی سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ هغه راوی دی هغه مبارک فرمایي ویچ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یو مقام دی یو ځای دی جعرانہ پنوم باندې مقام جعرانہ کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د غزوہ حنین مال غنیمت تقسیم آوا زما دا خبر واوري چې بیا ارتیادی نی زوائم چې په محبت د مصطفی علیہ السلام کی کوتاہی ستا عبادات رب ته ندی قبول او دا حدیث مبارک دی باغی باندې دلیل په مقام جعرانہ کې ابو سعید خدری فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د غزوہ حنین د غزا د جہاد مال غنیمت تقسیم آوا حضور مبارک په تقسیم کې دی په هغه کې مشغول دی یو کس راغی دا اغی نم دے پا حدیث کی ذل خویسر تمیمی دا دا عربو دا مشہور قبیلی تمیم قبیلی یو فردو لند غندیو دا صحابی فرمائی لند غندیو رنگ نتورو دا یو کس راغی حضور مبارک تقسیم کا دا غزوہ حنین دا مال غنیمت دے چکل اور ترا مخامخ شو ابو سعید خدری فرمائی وچ ذل خویسر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعدل یا رسول اللہ مبارکہ پا مال غنیمت کی لگ انصاف کوا دور تدوی ذل خویسر حضور مبارک تا فرمائی امام دا عادلینو اگر صاحب مبارک چی پا دنیا کی دا عدل خور دی رب لا یزال دربار مصطفیٰ علیہ السلام مبارک نے پا دنیا کی دا عدل خور کڑے دی چاچی یار عادل وی عمر فاروق وی او دا سے عادل وی چی دا چا دا یار پا دور خلافت کی یو زناور پا بل زناور باندے حملہ نشی کولای یو زناور دا بل زناور حق نشی خورائی اگر صاحب تئی چھ یا رسول اللہ اعدل اے حضور مبارک لگ انصاف کوا پدغ مال مطلب دا یا رسول اللہ مبارک نعوذ باللہ تے انصاف نہ کئی کل چھ دا خبرہ حضور مبارک تا اشوا حضور مبارک اور تا فرمائی ویلکا رب دستا حلاک کا نبی علیہ السلام اور تا فرمائی ذل خویسرہ رب دے حلاک کا امام الانبیاء چی عدل اونکا مخفظ مکبان دے یاد لرے مخلوقاتو کی حصوں کا عدل نشی کڑای ورطا فرمائی زچ عدل اونکڑما حضور مبارک فرمائی ز انصاف اونکڑم اللہ دے حلاک کا سوک با انصاف کا سوک با عدل کا دے خبر نپس سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ دا منافقینو دا مشرکانو دا کافرانو سخ خلافو اغاو درید ورطا فرمائی یا رسول اللہ مبارک حکم راتا اکڑا چھ دا دغی منافق گستاق سر دا تن نجدا کڑا حضور مبارک ورطا فرمائی پری ادا بس کینا پری ادا او خبری سور تا اکڑا واوری منزو والا روجو والا زانتا دیر نیکان صالحان یہ اللہ پا ذات باندے قسم چھ دا محبوب علیہ السلام محبت خدا پزر کی نہیں دا یو عبادت دا رب لا یزال پا در کے قبول و منظور نہ رہ دا یا حضور مبارک شکل عمر فاروق کینا و تا فرمائی کینا سیور تو فرمائل دا صاحب چھدے دا ذل خویسر دائی او دا سر بچن کسان نورمی دا دبم یو پارٹھی دا سنگا چندن سبا پارٹھی دی عمر فاروق مبارک وقت براشی او بے گو رئی دوی با دا سی منزون کا گورا دا حضور مبارک فرمائی دا اغا زبان دے دوی با دا سی منزون کئی چی تاسو دا دی منزو تا او گو رئی خپل منزون بارتا چٹی او عبس خارشی دا با دا سی منزون کا
صحابی رسول تا رسول اللہ فرمائی ذوالخویسر دا اغا تابداران با داسی منزونه کئی چه تاسو دا اغی منزونه او گوره خپل منزونه بارتا چٹی فضل خارشی عمر فاروق مبارک و صحابو دا با داسی روژی نسی داسی روژی چه دا خپل روژی بارتا حس خارشی دا بارتا فضل خارشی دا بارتا چٹی خارشی او بیا ورته نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چې دا خلق ندی دا به داسې تلاوت د قرآن کریم کا چې تاسو به هغه سي تلاوت د قرآن کریم نشئ کړئ خدا یاد لرئ د دوی د قرآن کریم تلاوت به حلق نه لاندې نه تیرېږي یعنی صرف په زبان باندې بي چې کله حلق نه لاندې تیر شو د دې مقصد دا دی چې په قرآن تلاوت باندې الله تعالی د عمل توفیق هم درکړي یعنی دوی لبا رب په قرآن باندې د عمل توفیق نور کئی تلاوت بکا تلاوت بیا د حلق نلان دی نتیرگی منزون بے ناشنائی حضور مبارک فرمائی روزے بیا ناشنائی قرآن کریم مبارک تلاوت بیا ناشنائی او پا آخر کی صورت فرمائی صحابہ واورے دا خلق با دین ندا سے خارج وی دغه خلق دغه خلق منزو والا روزو والا تلاوتو والا دغه ذوالخویسرا او داغه تابعان او متبعین بد دین ندا سے خارجی دین نبدا سے اوتی لگا یو خکاری چې لیندین غشی ولی دا غشی چې لیندین خکاری څنګه وباسي او مخ کلاړ شي او الته اولگی الته اوغرزگی دا خلق بد دین ندا سے خارجی دا سے بہتی اس دا متفقن علیہ حدیث تے امام بخاری مسلم حدیث تے منزونوں کے یا کوتاہی نشتا پروژوں کے یا کوتاہی نوا وہ قرآن کریم مبارک تلاوت با یکا گیر یوا سر یشنو پینسی یا اوچھتی بھی حضور علیہ السلام مبارک صحبت اور حاصلو حضور مبارک یہ اولی دا پا غزا کی دا مال غنیمت پا تقسیم کی اولارو دا ٹول خبری دی پا ظاہر باندے دیر بہتری دی خو چه دا لفظ یا اوی چه دا لفظ یا اوی چه اعدل یا رسول اللہ انصاف اکڑا دا لفظ پا دی باندے دلالت کا چه ذوالخویسر زڑا دا محبت دا مصطفیٰ علیہ السلام نخالی ہو چاچ پا زڑا کی محبت دا مصطفیٰ علیہ السلامی اگر دا سے الفاظ نہیں استعمالی اگر بیا دا سے الفاظ استعمالی چه فداک ابی و امی یا رسول اللہ مبارکہ زما پلار مور دا پستا باندے قربان شی اگوی الفاظ بیا دا سی او دے پسیارتا یو حدیث وائی ما حیران بشے چه اگر خلق بیا سنگئی منزون یا روغو رسول اللہ فرمائی تاسو دا غیر پشانتا منز نشیکڑائی صحابو تا فرمائی روزے اوی تلاوت یو اور رسول اللہ مبارک فرمائی دا بدین نہ خارجی وجہ سوا محدثین فرمائی چھے ہر سا عبادات یا پخپل زیبان دی موجودو خو پزڑکی محبت دا آقا علیہ السلام مبارک نو رب لا یزالتا نی منز قبولو نی روزہ قبولوا نی تلاوت قبولو چھے ترسو پوری دغی ٹولو عباداتو سرا محبت دا مصطفیٰ علیہ السلام پہ انسان کی نہیں پیدا رب لا یزال فرمائی زما پہ نیزبان دیتا یو شائم قابل قبول لدائی ہر یو شید پارا اکمال اتمام اسباع ابلاغ چه دا پا یو عمل کی یو شای پیدا کئی چستا عمل پورشی مکمل شی انتہا تا ارسی رب تا ارسی قبول شی اغیر پارا سبب او ذریعہ محبت دا آقا علیہ السلام مبارک